وي ناخو اخو اجيت كان بقول يا ولد اجيت ما تكدا انا ما ايوه اجيت كان مشكله ده تو جاوا جام تدا مون دي توت سينغار انا نوتي دانا انا اوكي ولا علي ما ده اجيت انا اجيت كان بقول لك ما تكدا غير ولد وتا بعد اجيت دي ولد دكدو خرا تو بري كو كتك يا غلي يا مون فاتم ترميغو يا جي داس تشلوكا تاغي تاخذ شيره ورطه فليك لا اما دي ما تكلك انا دادن نكيره ورشه مشرميك نو اغير لاندس ما كنت ويشتي متلا ما توتا دا ما توتا جورا کړي دا داس کارو کا کنه چې بس لګ ما پم کا کنه لګ پر خپل کور کې پایا کې پرې نه نو دا غونډه خدا نور خلکو دې دا سیم راغلی دا خدای دا غداري کې کړه را کا دې سره راګه اوس ماما ته کړه یو هغه وایې چې پښه لګي کې دې هم کوټه لا څه ښه دې سره نه دې سره رښتي خوږيږي ته وته و دا ما ټوټه پټي باندې دوی زره کم 3 لک روپے راغلی ها ماشاءالله خرچ به کړی دا دا چې موږ بلاکونه جوړ کړو کنه خرچ دی لاړیو ټوټا تباچ دا بس یو څه چې ته ولا ستواره کې تاسو ته ماشه سپرې دي شروع کړه راته نه صحیح دی دا نه خبر به حسم لاړ به کی داړو دې دی دی نه ترا کورو خای کنه خبر میگی در نجو شوخا کل کرانه کے پس پی نگی دا جینے راغلے لا ش پیرولا بسکٹ راولا کیک راولا از ما لور دا ما وت لور وی لینی دا تو پشان میں لور دا دے پشان خبر دار چ زو دا دا خبر حکومت چ دس خوخ یق قبا ولا کوما تا فردی مردی زنو کوم ولا او کنے مول جون سن زما رور تی ری تی وتر نتی تو خپل خپل ما دا مول پ پیشر چ مختری یو دا ڈاکٹر نے مندا کنا نا بم دا سا نمبر دا مورا کوته کنه ما پارم کې ته خبر کوټه دی به تور املک په کوسو کې خرڅوله کني کني نه دا زور نه نه باندې باندې په دا خپل چا خپل زرا باندې شو ما ته څه پته وا زه د پوند په جات بس نور بس نه يم خاله مې خلک په وچو کوم دا باندې بیا ګاونډ جان راو خاطر یو ځا دمه په وچو کې دې کو کړه نه ځو باندې ما کا هغه ما خان هغه نو کار کوي ته ډیر وکا ورکه ولاړ ما را دن نه ای تر از دواړو زو دا دې پرې را دا بیا ګل خان ته مړه دل بیا ها درځم درځم زتانیم را واستیزا او وې مورې ام زم درته خېسه جنې کوم پاغه مې ګاډي باندې سه هو ته زنه کو ډول غټه را ټوټه وټه او خایا کړه دا زه خې میګه مشه کیا وا ما ته جنې کې نه یادی کی چې زرا شم تاسو ته رښتیا یادی کی دا یې دی بل دا څه کې ورسره دا چې څه خبره پدې باندې زه پی ملار پتا نه پی ورشه چې را کوټه ده تدنه نو خې ورشه مونږ ته پکې سس کړی دی منډه را زما دې چې کارو کو تاسو کار لرا غو ته می خیال کا واغه روټ دی غان دې ما ته کړی چې ته کولنګ چې دا کری دا ولا وری اے راشي دې ران دې و ما دې دې کولنګ چې پر کار نشته او خاون ته بمې وروالو مته دا سینې دا بریکې خشي ها تا اوس پورې دا ما را ته خبره منه لري کما ستا تو نو قدر کړې دې ها یوزیا زستا ار خبره منما خدا غترور دم سین ر خبره ها لوار به میتیر کی په دې کور کې به جن دې پری نه دی نا وی نو ما سے بدر دا نور اسی دا غانه اتر دا یوزیا چې ارسدا چې ارسدا ته دا غیغه پیشن او دغه ته خو ګورا پم داسې به میکی داسې چې دا یانه به می په پاکه کې دا جنې می وته پری خو دا غم خادي برا سره پری دی
مور دی دینه کته ما پستر گوانه له وو نو کستا پستر گمه وتاو کتل نو دوت بابا را تخکاری پر خپل پستر گوخی مچ یو را تخکاری ڈاکٹرم دا نو ڈاکٹرم دا تاله درکی تا سی مه ریچای ماریا و علاج بل کی کوټ کې ولا ټک پله ڈاکٹر ای یی ټول ټول کار به کوم دا پراتی وم پکو بدر لچ تاو کم پارام کینا نمبر جوڑے خو میز را باندے وہ نڑخ پا دی ماتے نہیں ولی چرمی کم چرمی کے سلا ورشا تا دس پپا لان کھی جو ملتا میں ہٹکوا پر دے دی نے را کنا وہ دی اور دے وسرا دا دن کنا میں ہٹکوا اور روزا درشا بکار میں دسرا دل جو بھی جگڑا کا مگلی ہوا نم ولی اسی میں ہن اج کی سمے بدری خبر ہو گئی پیچھے چولی رانا رسی نا دالو لو رانا کی او سر ما گلی ہوا نما کو کو دالو پچھے نا کو دالو سرا کنم نو مری تا سر لاس پی نو سما سرو را بن سٹو وی دا دخ پی لاس ما چا نو بتا او تی چولی اخلی کنا چیز بھی مو جا لا دا جی گل جا وی تو دی زوانی مر مشا دا دا خوری شا سبا کو سکوتا ان سادر چوما بیا بار سر خبر کو ما زو پاسے آ چ چ چ چلی وی زکه تا ته نه پوره قیس پیسو پس ګرځم را ګرځم نو تاسو په غمونو کې ګرځم نه استاد بیا دا چې بار ګینو چې قیس پیسو پس ګرځي یا الله ته دې کې کار ما ساتم راز از ساده چې ما چې پس ورشه دا دار خور شا ځان سر ټوپه کې تماچی را لو کنه بیا کو دا یار په پادار نه ای پل بندې کوا پل با کو ما یار په پادار نه ای پل بندې کوا ریدی بیخت دی نازکی بس دا کورا پا سارا بندی خوشحالی چی یو زلوزی بیا دا سارا کورتا درات لونم ناری که خودی دی پلی ونو سپودا ما تکی چی واپس خودی کورتا را نیشی امین که سارا دستا سلام علیکم والی چیم سجان والی دی بیا لی ون توب را روان کردی پا زان بانده نو مازی گره دی ده چی اوٹیم دی آقا باگولی طور تا می آوازو کو آغیم را لچهرانو کو او چی پتنی تا پا کما مانده گردی ساجی با خزای ماری نو چرته تلو ما اغوی کر لاړه ما اغوی سره مې خبرې اترې کولې او بس ناستو ما تاسو خبرې اترې ما ته معلومي پورا کانفرنس جوړوي تاسو په ګینټو ګینټو خبرې مې تاسو دا ولاړې خبرې مې دوه ګینټې سړې تاسو سره لا ناستې وې ساجي بخزې نو ولې څه کور مالت په چا سره نو کوم اسو کور مالت دې خوده په بلا باندې ولګي ګمبره من یا خدا یا ګمبره من چې اوس کا شنه چې په حقا په یسم درک نه شین چې را من یو پیاله اوس کا په دې خېټه می درد دی په نو څه دې ته شوبه بدل هو کوم ورو بړم کو تاسو په تیرو ریزه به ورواچو لګه غیا په کې ورواچو خو لګي وټ کو چې لګ ترشی نو بس په بلې مو ځه غیا څه کو خبر دې ته صحیح وکړه او کو چولو والے دې نه والے کنه نو بیا تا دې زمکه زمکه دا رښتیا وي چولو والے کنه دی وو ما ته خو پته نه لګي زه خو کور ته راغلم هلو دادا نو له کیسه هغه پوا او کو ته اوس نور دې په له شوې دا اوس را لکار کوي چولو والے دې ولې دې دا ول خلکو له ول دې لکه بنکا ها السلام علیکم دادا ولې تاته زنه معلومه سو زه دې په شان ته ما الله دې په دې زما کټه کې ما ولای ته نه چولې راغشت او زه ګاډه ولا سر ولاړم دې په ما باندې راغې ما ته وې تا دل ته سکو تو سکو لو ما باندې سم ظلم
دادي دادي كان دور بيان كي ياوي دخل كم يوم كم سنة لاني كم يوم يا مكري يا مكري لا كراسة تبدا حلو قولي بيغلا شويلا تمالا راكا بيغلا شويلا دام سلمي شويلا ديخ بي كرسة كل شيلا قد لا عدا مكرر عدا مكرر عدا مكرر داخو بيغيرتا دي بيغي تاتا نمم دا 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 گورا دا زانے 4.5 نمبر کا تیری دی زوی شروع کھڑی دی تو لورس پخزو بسے لگد کترو گل دی او اسی دادا خور را گیرا کھڑی دا والی نو دا بے شرم دے کتن راضی تے بند گلا لگے پھکا تا تے نہیں دتے نو دادا خود تو گورا دا تے صحیح کہو کر سر لبل دا تبلیغ ستانے کی رازا کور کی دشل لانجی دی دانو بیس اواری کا بیا بلار شی دا خیر آو بانکا بانکا آو پیسی دی الگ سر بگی دونا نشتی دی دادا بازان دارا سوا خا آو آو لور دی کمی نخری جو دی گل بدل بزر و دری خا آو شرم دی شرم آو دا او سو بجولو ایسا شوی دا کور خریم جاچی دیو آلیم تا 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 ګورې چاچی اول خبره وکړه ما ته دا وای دا ستا امزولي ستا په دوه نوکار کړو چولې دې څنګه کوي هو ما ته دا وای دی خو ګور دی خو وین دا دا د نو باس ما ما سره خبره وکړه څنګه ښه دی خیر میډم ته پلیټ دا میډم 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 سره بیا ګور وین دا چې ته نو باس مو دې سر دې دلې نې سم دا خبره دا چې وکړه دا ما دا خپل خو په یاره روانه و دا چولې خفي خو دې لیکن دا ځوی لیکن سر تکې نه و نو دې کنه ته ما خور ته اواز کوي ته خندل دا دې به حیا ځوی دا دا ستا سره ته دارو را خور کې نه دا کلی ته به غمشي اخو دا نه نورم پور کې ولاړ دي هم دا ته وایا کې دې چې دا غنه چولې غشتي خو دې نه نه راځم بر سره می ولې کیا چا چې ولې باندې دا کومه ها ولې ما خلاص کوړې زه نه راځم ځات کوم په خپل کور کې کوم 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 غلی کې نه ګوره زو کار ستا زوی غلط کړي او راغلی دلته دوی ته ویل دا خوري میغه موګه ته په خپل ما چولې غچولې دا دړو را وای ته کولې ولې دا او کوم دل کې یو سنا نه دی خو دا دې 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 خو دا ټول کړي به روان دي او دا کني او دی زما ته کم نه وته نو با زما حال نه کوي سره جوړه یا چوري خاوند دی وسو دي عرب کې دي چپا مجھے چوري دا دا په بلیا چلا غرو ما من به آیا عزت خلک او او تاسو به حیا یې زګا چې دا اوسه پور پدی کلی کې چې دین زما आवाज ته دین چانو ورې دلی او چې تاسو راله نو ته ماته دوه تاسو ما زوته لاس نه چولې او هم دې څنګه یو تر شله لکه او کا څنګه دې زوته لاس سره چولې ما ول دا صرف دې بارنه مې دا څنګه ولې بس دې بلې دا خبره ده چې د سره پایلارم مزه که د سره پایلار زینو شرمېږي ټول هغه پتا باندې کوته او چته جوغ جوغ باندې کې خاوندې په سعودي عرب کې دي او کې دي زې په موټر سایکل باندې کې دي زرګرانو په ویلو کې کې دي وای ها زړه خوش وو په غوږ کې په ما جوړونو ګرځولا ما دې نه معلوم سره ما دې کنه مړې نه آیا وخت تر کړې نه جوړي زنا ته خبره کوم ام چاته دا اون وې چې دا مې رور دي بلې په شرمونو باور شان لګي دغه په خپل دي عزت ده ها زې چا چې تاسو ګلې لراغلي که جګړه وځي تم زاله قسم دا من زمون پیسلو کې د ستا دی رور زما په دې سی باندې لاس چته نو ګوره دا خو به شرم دي نو کوم ما دا کار کړی وي به به دي ګيله کوله خلک اول ګيلو کې تر هغه لې ډارق جګړې لې ځالي مسا جيبه خزه ده وای دا نه چلو دي ها نو ته وګوره دا دې دا زور دي دا ما شوم دي دا تنه نه خر پنا کې دا ما شوم دي د سکيله ته سالو ته دا وایو کنه هغه ما دې کار باندې شروع دي او خواته اوس مونږ نه غلطی شوې مونږ د خپلې غلطۍ تلافي کو آینده لپاره وایس نه کو خو دې هم شړې ټول پکې ځم مونږ دا دا چې خو دې نه ما کو دې چولې اسي دله چې دې دې دله به خاطر راضي دله به سړي راضي دې بل کې دا چولې به هر چالو کې اغي غریب ته چولې غشتې انا سيد الله دا کو چې ما چولې غشتې دل تراغه ما د سره خبرې کولو لر ګيره واغسته دا اغه سره خپل ته کې نشته ما کا دنه نیم بارې کنه ګناه نه نشته تا کې عقل او کنه تا به زمات نه لګول ته چې شپیرو رونو چې ماما دا او مانا چولی ولا دا کینا تانه چولی ولا نه خوره زیو شوی چې هم دغه چولی دی نه خرسیږي ولې کورې ګرمې ساری بیا رو باسي کور ته وړي او باري بیا رو باسي دا بل ورځ خوره دی دې خو ګوره خېټه خراب شي وا لکه د لین کوزر د سی پټی استې په خپل باندې اته وی چوری چې دالي مامون د باندې کیس نه کو نو بابو تا ته او تا ته ریو دی پاره دا خو خراب ده ته به باس ته سوړړولي هغه سره ډېر خېټه خراب شي زما دا لاسونه نه دي دا په اور بلولو باندې چې دین دا ګور راته پاتې شي وی ز ارسار ول تازه چوری په خون یا ما شنه لاسونه خښته دي او نه چې په دې لاسونه وای خو دې ما ته شاف
ها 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 او دا غل دبدبینه خبر یو کنه بریچ نیوینه ساجی بندوری دیرو ته د لکس ناسا عقل او خایا غنی داسې غټه کنده به د کتری داته د اوس نو ویم او زه یو عقل ددنه تخطیدا لیدې نو ګول دات ته چرت داسې حرکت کو کنه نو بیا ګلی لراشه دا زما د جرګو ترن رور دی او د قدی ځکه بس خو نو متو خای نو زله خبر دنګات موزا او د سلوري منه په دې زه او د دې زړه په سم ما دا د خوشاله کلورې بیا بر اعظم چهره په دې رو دا رو د کوی کچ درکان دی نه ګوري ما خو سو نه وی کنه او د دا تارو دا سر دی وای ما چې په نن په خاطر نه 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 دغه دغه په مخه لا راغلی نی نوی محله وا نوی کلو څه چل دی پکې دل دیو کر کنا ما وی چې ته بدا ګورو نه مال کری ته سما ته دوه یغه خو بیا م چولی خرسی تا چرته چولی خرسی کړی دی او تا اس په کار دنو کو دغه اس په کار دمو نه کیږي خو کارل تر نه کیږي کار دنه نه کیږي خاله کار کم دی خلکو له دوه ردم مازرات نه کنه خبره بده شي که بیا خلال دی کنه نو دا مخ دل بدی چوب دیتو دی کور کې په قلا رکینه تکینه دغلطه نو دی ګلیله ځین چې راغلی انت ماجرات لپاره ورزونه دوه دا ورشه مل هیر خودی ته ورشه دا بیا څه کار ګوري ته ولا په خپل ورشه او ته ویل به دا خو قمقل دی نه پیږي ته ورشه په خپل باندې زب ورشه ما زب ورشه خبره وکما نه زب ورغلی تکی نه په کور ته بلې ډیر عزت پر کوچوس پالت زی دا غی عزت پکې ما دا تو خو بری خو نه واپس مولا دی یخ جمع تا ګور سره که دغه تا ګور مالتی خورشه دی د سینر ګړی دی دا مالتی خیری هم زه بیا غدر بسر کر روان یو هم زم ورزم ور ولم دی هم دا کال خلور ستان دی زنه ډیر زیات لري پروزی هم بس الته کې بایې امور دا خبرې پرې دا هغه نادان چرته دی نادان ته مې رنګړې په لار روان دی هغه تاسو زیات پس په لار به یوځي شو داسې بزو حاضر حاضر څه کاوه خوري دالا په هر د سیند کې السلام علیکم وعليكم السلام نور خیر دی ویم دالا د سکارو چې دا ماشومه الته کې درواله ما ویم چې دې دا کالج دې ته دې زنه ډیر زیات لري پروزی او ویم دا به الته کې وي انا دان ته ویلم بیا له ګراشه دا به کو نه کون راواله هغه زه درځم تاسو اوزه او زم نږدې را دې زنه به زیرا تاسو ورده کړه او بیا ته ریزه درالم ها زه سې د سې السلام علیکم چا وځه خپل بماکه دا دې ته وي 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 وټه کنه دا وا خو نه نوتې دي خو خلا په دې السلام علیکم ته دې چې میا نه چینه خیر جوړې ټیکا کی پته خو راځلې کی کنه ورور په مولا راکاوې ووت پډر کو نوټ پنه راکاوې پلیستا ته هو ټولو ته وایې ما نه یم ما خپل ټو ته وایې ستنه روزین یار ووت پر راکاوې ګوري دا چې په دې کلی کې ګرځو غا دا مې ګنمن دی دا پس مې یو سالې را روان کړم ته دا و سره کا ته ما چې ته خو ورو دی ګورې باندې نه دی کنه ته خدای نه وخت چې څوک مو ټو ته وایې نو سلو پیند کلاشن کو په ولا واپس ګرځي ما ځان سردا توتن کې کړي دا مال دا کی دا مال دا کی ها په نه دلون نه خلک سره پیریږي هغه اکثر زه ګورې دي چې ګیا روان مال دی بو تا چوم نو دا تا ته کوچی ښکاری جدي پکې چې او پانا ته خدای نه پاتې صرف اونه ولا دا او ټیټ ټیټ نو سیمه اوټونه موټونه کار دي خراب یاره بس ان شاء الله پوزیشن هم خله دا کله کله کوټول مار ما خدمتونه وکړه سپلای می ولا وګندلې ګوټان می ولا وګډ ټول لمه دا خیره دي خیره دي کړه او ګندلې نو په ځان یقین شته وټ پرا گئی ها ها دا مونږ ټوله کوټول لټه ای دنه دا کار مو کی چې پلار ته بوم دی او مور ته بوم دی اوټ بل چاته وانه شي مور می اټه نه چی ولی یار ابلو رے لوی کڑے در لگلی ویتا تے پندو تو پردیش پکت لی واگتی غم مکو گو سنگے جی پی رو بولے چپلی اسی گندم تو ولی غم کی آپا نا یار تو کائی نا کرے جاتی کے کنا خیال کواز وہ ہے دا ٹھیک دا صحیح دا او انشاءاللہ غم مکو خا ٹھیک دا تیسی کے لینا ٹھیک ہے آو کچھ دا کم دا سارا نا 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 با جی تبل لگا چوما آو آو پل بتا جی آو پل بتا چوم کنا مائچ السلام علیکم مولانا دنا نه دا تاسو یا تاسو چې ولې دا ته نه پیژنې خو دې نه وخت دې کړی د دې نه کډا راوړې دا یو ډېر څه کوم کړونه دي دا څه وي دې ولې بیا او ته نورم دل پیدا کو دا څنګه دوتو وایې ها چې دې چې دې دا
السلام عليكم. وعليكم السلام سنجي. تيك تاك لا صحاب اسمه تفدا پتنے لگی نو کوئی جنو اگر دا بالٹی تو نہ جان بالٹی تو توڑی بیا ما تا واس کو زب ڈرولا ما نال تو بش تو ہا سم اس کا شان کون وخی نو دامم دا گاون بیان نو برولو او دا تو زبا بیا دا دکان نا بوتل کی غنی اغا مشلے والا نشلے مشلے ہاں نشلے والا کو وہ استعمالو کنا ہاں جی دا مروریانو لدا دغه کومه زه خو خپل هغه استعمالوم بیا زما چهره خرابیږي که نه والله بس زما زړه نه دی زما زړه خو وایي چې بس لکه ویل خواته نشم که نه دنیا نه دغه دی خو داسې شرمېږم لږ که نه عمر له شرمېږي خبرې کوه څه خبره ده خبرې مې په روانې ډېري خو نشم ویلې که نه زمونږ ټول لور نه ده هغه ټور ته مونږ کا راغلې ده نو ما ورته وی ته ورته وګورم ته به وی کو په ټرک مالټو په ټرک باندې چا ټرپال راستلې دی که نه ډېره غټه ده رښتیا وایم که نه ما ته ده جوړې دي نو زه به دی شم زه به یې ووینم ما خو لا لیدلې نه ده چې زه ووینم بیا به تاسو ته ووایم نو ما سره نه جوړېږي که نه نو ما ته هم پته ده تاسو سره زما په شان سمارټ نه جوړېږي خو ستاسو مور هلته خبرې کړې ده نو نور ته ووایه رښتیا وایم بیا په زړه زخمي کېږم تاسو ډېر زیات ساده یې که نه دی ګلدار یم خو مته پېژندلې نه یم لا لکه کور کې ساده یې او بهر ګلدار یې خار ته هم تللی یم خار ته لیدلی دی خار ته په ډرنګه کې تللی یم وای خدایه ان شاء اللہ بیا با اسماعیل آباد تے دوں گا سیتا اسماعیل آباد اسماعیل آباد سے تے ہوئی اسلام آباد یاد ہے غٹ غٹ غلط تی پتی آگا اگر اگر غٹ گاڑی ہوئے سے نہیں ہوئی اسلام آباد پر تو ہی دیر سادہ ہی کنا آو بتل تے ورو چکل رو باکی دوں گا مو کو تاسو کرے سو زلے درغلو کو تاسو مطول راشی کنا من کرا بٹ والا مون دې غریبانه نیو او تاسو را ته پته نه لګي که نه غریبانه نیو زه دلته اوس غریبان ته خو غریبانه نو خو دلته غریبانه نیو ها جی بس والا د مو ستارا جوړی نه ده دا ما دې خټي کوم کو کم دې په روان دې ستارا رخه مو بټوي ټوي وبشي زه زه بس چلو کوم زه زلارم کور یان میرا باندې راشي بیا به وخی السلام عليكم تولي کی کیا سر وستار رشتہ کی کرا وہ مکھ کر رہے ہیں وہ رہے ہیں